اگر دا اللہ زور خیخا اغیوی منگ مخونا نہ پٹو منگ سرونا نہ پٹو میرا جسم میری مرضی اللہ ورتوی اوس بے پٹے نیماسکونا شاٹ شول دمر خلق واغستلو دمر مانگی پیداش مخ پٹولو دا پارا ماسک ورتوی پہ انگلش کی پختو کی ورتا کورے کوری شاٹ شول کوری اس دی زناورو خلیتا آغا کوری واچول چکمو زناورو دا چغی والی میرا جسم میری مرضی زما مخ دے زی ولی پٹ کم زما سر دے زولی پٹ کم اللہوی پٹے بے تا زما زور لیدلے دے تا زما زور لیدلے دے وی نا کتی نہ پٹے زی دربانی پٹو زی دربانی پٹو دا چغی او دا خبری اللہ دا قانون نا دا بغاوت پو وجہ دا مسخری وی اگا دا جامع حفصہ مظلومانی طالباتی چاگی برقی دستانی جرابی اچولی وی او دا خپل حق مطالبہ دا قانون پا دائرہ کی دن نکولا داغی تصویر پا دنیا کی دیو عجیب محیب درندغن دی پیش کریش دا زناور دی دا انسانان ندی دا سنگا خلق دی برقیہ چولی دی دا سنگ جینا کے او زنانہ دی لاس کی ڈنڈی دی لار تراوتی دی راوتی نوی وستلی شوی وی دا سرسوری تی آغستلی شو مدرسی تی آغستلی وا پابندے وی پی مجبوری وی مظلومی وی خود خندا اکڑی خلقو تے دا خندا اکڑی اللہ وی زبتا دا خندا کا دا مظلومانو رب دا مظلومانو پا مرستا کی دنیا تا او خودلا کلا قتل عام پا چین کی اوشو دا مسلمانانو تو اللہ اول پا چینیانو راوستلا اگئی ظلم شروع کرو پا مسلمانانو او دی دا روادارے او دا دوستے خیال کولو دا اگا مظلومانو چینیانو مسلمانانو پا حق کی چا آواز نہ پورتا کولو چی تی تپوس نکے زی تپوس نکم دا مظلومانو رب دا تپوس دا پارشتا ویکتی تپوس سری پیو گرزو سری پیو گرزو دا دی پخپل معاش و معیشت فخرو دا دی پخپل طاقت و قوت و فوج و لخکر و پوسل فخرو عرص بیکارش والحیران دی لاری تی خطاش قابوی راغے قابوی راوستو دی پسی بل او بل پسی بل عذاب برازی کا ظلم پرین خود او یو بد بل نہ خطرناکی او بل بد بل نہ حیبتناکی نشی بچ کی دی دا اللہ دا زور مقابلہ نشی کول ہمیشہ اللہ رب العزت دا مظلومان مرستا کڑے اور دا مظلوم سرا دا ظالم دا ظلمونو پا وقت کی چا مرگرتیا ندا کڑی اغبم معذب گرزی ابم پا عذابونو کا کڑ گرزی الفاعل والساکت سویا گناہ کا ان کے او پا گناہ غلی پاتی کی دن کے دوانا برابر دی نو اولا خبر ایمان نو ورپسی ولم یلبسو ایمانہم بظلم دید خپلو ایمانو سرا ظلم گڑوڑ نکا صحابہ کرامو تپوسو کو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داسی بلا سوکوی او دمر طاقت بلا دا چاوی چی دے ایمان روڑی پس دے ایمان نہ بدے گناہ و ظلم نہ کئی منگا جزان بی وسا تشلاسی بندگان دا اللہ یو کمزوریو اے اللہ کل کل زمانہ بتقاضائے بشری دا عبدیت دا عجز پا بنا باندی گناوشی قرآن خوئی چی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن آغا خلق چی ایمانی روڑو اخبلو ایمانو سر ظلم گڑوڑ نکا خلط ملتی نکا دیلا امن دے نمنگ نخو ظلمنا گناہونا کی گی دا اللہ حبیب زمنگ دا پارا بسنگا مسئلہ جوڑی گی رسول اللہ فرمائلنا بینا
تسلیو ساته دلاسو ساته دلتا د ظلم نه مراد عام گناهونه ندی بلکہ ظلم نہ مراد آغا ظلم دا سورہ لقمان دیار لسم نمبر آیت والا دے یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. حضرت لقمان خپل بچی توئی اے بچی اللہ سرئی صدار برخدار شریکوال جوڑ نکے شرک گورے لوی ظلم دے شرک ظلم عظیم دے دل تو ماغ ظلم مراد دے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم آغا خلقا چی ایمانی روڑو ایمانونو سر بیا شرک گڑوڑ نکا سرد داوی دارے دے ایمان نا شرکیو نکا خالق والا صفتنا الوہیت والا حقنا مخلوق لے ورنکڑلا اللہ یکتا تنہا یوازی یو وی منا پا ذات کی ہم پا صفاتو کی ہم پا حقوقو کی ہم پا افعالو کی ہم لم یلبسو ایمانہم بظلم مراد شرک دے لوی فساد دے شرک دے وجی نہ جوڑی توحید بیان جرم شو موحدین مومنان مجرمان شول نو اللہ رب العزت ددی مظلومان و موحدین و تپوسو کو یو وجہ خونه دا اس علمام راو لگی دلوی لاسون انزے پرید دا خبر بنور خلق کئی دا خبری بنور خلق کئی کرا ڈاکٹران شتا وزیران شتا افسران شتا کئی بداغی کار دے منگ بور سر امرستا کو وینزے خواہ منگ بور سر مرگرتیا کو خو زمن خپل کار دے قوم تاغا اسباب و محرکات و خواہ اول دا اللہ ناراضگی و خفگان و عذاب دا شرک دا وجی ناراضی ثانیاً دا اللہ عذاب و دا اللہ ناراضگی پا بدعاتو دا چی کلا دا اللہ بندگان دا اللہ دا نبی امتیان دا نبی دا سنت شریعت خلاف شروع کی کلا چی دا سنت مخالفت شروع شی داراو لگی دل دی دا استنجا دا مسئلون اوزگار نشول قوم لار دا حلاکت پا کندہ کی پریو دی پا شرکیہ ناتونو ناروخ پلی جلسی خیستکڑی شرم پکار دے دا دیوبندیت نوم آغستل ندی پکار آغا خلقو لچی داغی پا محافلو کی دا شرک اشعار و دا شرکیہ ناتونو ویل لستل کی شرم پکار دے دیوبندیت دا عقیدی دا توحید نومو دی راو لگی دل او شرکیہ ناتونا شرکیہ ناری شرکیہ کلام و اشعار شروع کرل اترحم کم ترحم یا نبی ترحم یا نبی اللہ ترحم اید اللہ نبی پا منگ رحمو کا اید اللہ نبی پا منگ رحمو کا ویدہ دا جامع اشعار دی پتا لعنت رحم قولو والا اللہ مہربان رحمان تو سوال دا اللہ دا نبی نے کہ پتا کی او پر رضاخانی کی سفرت دے ملعون یاد توحید عقیدہ منا یاد دیوبندیت نارا پریدا شرکیہ نظمونا شرکیہ ناتونا داوید دیوبندیت رنبنے فساد رنبنے تباہی رنبنے سبب دا حلاکت شرک دے لم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن امن باغ چالی چی عقیدے کروی او دا عقیدے سرا شرک گڑ وڈنش امن او بچاو نجات غیلد دی راو لگی دل دا دین پنم بی دینی خوری دا دین پنم بانی الحاد خوری شرکیات خوری بارحال زبدا خبر داغی پا خطائے حمل کم
چې چا داسې کړي دي آینده به انشاءالله امید لرم چې نه به کوي او چې کولې نو بیا به ورسره نورې خبرې کوو چې کولې بیا به ورسره نورې خبرې کوو خو یا به د دیوبندیت لیبل پریدي یا به د شرک دا لارې بندوي که د شرک ناری او نظمونه او نعتونه نشئ پرېښودی بیا کم از کم په دې علاقه به د دیوبندیت نوم رانه وانخلی زه به د علماء دیوبند کتابونه حوالې فتاوی دا به پیش کړم نو امن هغه چاله دی لم یلبسو ایمانهم بظلم لم یلبسو ایمانهم بظلم ایمان سره ظلم شرک ګډ وډ نه که نبی رحمو کې یا نبی الله رحمو کې دا شرک نه دی شرک نور څه ته وایي غایبانه ندا او پکار رسول الله ته دا څه معنا ده او غوښته د رحم د نبی د الله نه پس د وفات د نبی علیه السلام نه دا څه شی دی دې له به څه تاویل کې که ته وایې اکابرینو ویلي دي او مشرانو ویلي دي بیا زما دا وینا پتا باندې بجانب حق دا چې ته اکابر پرستی ته شخصیت پرستی ته خانقاه پرستی ته حق پرست نه او دیوبندیت د اکابر پرستی نوم نه دی دیوبندیت د حق پرستی نوم دی د خدا پرستی نوم دی دیوبندیت کی شخصیت پرستی خانقاه پرستی اکابر پرستی نشته د قرآن سنت خلاف کابرین منگم لرو الحمدللہ زمنگ کابرین و منگ تا توحید خولے دے سنت خولے دے زکا کابر دی چی شرکوی دا کابر دا سر مانمنا بارحال بہر کیف زمانہ خبر بلی غاڑی تزی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن ظلم پمانا د شرک ظلم عام ظلم د صحابو بی عزتی د صحابو بی حرمتی د صحابو نا قدری کلچی دا صحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گستاخی شروع شوا کڑے پا کڑے لڑے پا لڑے عذابو نرا روان شول تاولی دل کنا حدیث کے مرادی دی امت آخرین سر دڑم بنی سر بیزتی کئی مانا د صحابو بیادبی کئی بیاد زلزلو او دسرو سیلو انتظار کوئے دسرو توفانی ہواگانو انتظار کوئے بل حدیث کے رادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من عاد لی ولیا اللہ فرمائی من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب حدیث قدسی دے چاچی زماد ولی سر دشمنی کولا زماد ولی سر مخالفت کو سپکاوے کو زورت اعلان د جنگ کوما جگڑا کی خدا سی کی گی بیا با کمزوری کی گی تباہ کی گی با اللہ سر جنگ کے سرداران دا اولیاء و صحابے کرام دی چی صحابو پسی بدی ردی وائے دا اللہ عذاب لدعوت ورکے دا اللہ عذاب لدعوت ورکے اللہ اللہ لا تتخذوا اصحابی من بعدی غرضا فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم ومن آذاهم فقد آذانی اللہ نو یری گئے زما صحاب زمان آباد د غشو نخی مجوڑوے چاچی زما د صحابو سرمینا وا زما د مینی د وجین داغی سرمینا دا چاچی زما د صحابو سر بغض کو زما د بغض و نفرت د وجینا صحابہ کرام سر بغض کی چاچی صحابو لتکلیف ورک مالے تکلیف راک چی مالے تکلیف راک اللہ لے تکلیف ورک اور چی اللہ لچا تکلیف ورک مانا اللہ چی چا خپک اللہ بتی تپوسو کی دا تپوس دے کنا دا تپوس دے چی اللہ کو تاوی ابو بکر زیادے کڑے دے
فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے دا باغ فدق حصہ نہ دا ورکڑے ظلمی کڑے دے قتل دے انصافی کڑے دے اللہ تپوسو کو دا ابو بکر زان خلاص کا زان بچ کا تاوی معاویہ ظلم کڑے دے دامیاش 22 رجب یوم وفات دا حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر یہ دا معاویہ دا وفات پورز خواگہ تقسیمی کی کنڈی پنم باندے کیرون پاخ کی دا خاریان دا جاہلان او دا تقسیمی پیو بل باندے دی سر مال کی برکت رازی او دی سر خیر رازی دا یوم وفات دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاویہ ابن ابی سفیان چھ نبی علیہ السلام دعا کری واللہم اجعلہ ہادیا مہدیا اے اللہ معاویہ ہدایت یافتہ و ہدایت طرف ترابلن کے اگرزوا داغا صحابی رسول پا وفات شیرین تقسیمی کی دا اللہ قہر لدعوت ورکڑے کی بیاوی عذاب ہولی رہا ہے ذکر آگے چی تاسو پا یوم وفات دا معاویہ شیرینی تقسیم کرا پا یوم وفات دا معاویہ خواگم ویشل او دا نبی دا صحابو سرند اظہار بغضو کو دشمنان اصحاب مو خوشحالا کرد اور عزیبہ دا اللہ عذاب ولی راغے دا اللہ عذاب تاسو دی معاملات پرینا خودل دا اللہ دشمنی پسر واغا فازنو بحرب من اللہ ورسولی اوے ربا سود کا نپری دے اللہ دا اللہ دا پیغمبر دا غاڑی نا اعلان دا جنگ واورے جنگ کے خدا کا سکی گی کمزور سر دا لاندی غرزی ویر دا وائرس چی سکوئی بس سر دا لاندی اقا زیر او غرزی جنگ کی خدا سکی گی کمزور تا دا زورور ذات سر جنگ پا سر واغستا تا رباو سودی معاملات اکڑل اللہ دا ناراضگے دا پارا جرت سر تا میدان لرالے بیا گیلا شکوا مکہ و پلا سینزلو با بچ نشے پلا سینزلو با بچ نشے دخور لور حق دی غصب کڑے دے اللہ دی خفا کڑے دے ملاوٹ کے حرام خوری کے ظلم کے زیادے کے دا اللہ دا قانون نے انحراف و بغاوت کے دا اللہ عذاب لدعوت ورکے دا پا احتیاطی تدابیر و بچاؤ ممکن نہ دے بچاؤ ممکن نہ دے تدبیر دا تقدیر مقابلہ نشی کولے تدبیر دا تقدیر مقابلہ نشی کولے واورے بیا بدا اللہ دا فیصلو مخیطو ندرے گئے دا سی حالاتو کی مومنانو لیو ترغیبو کچری آغ اللہ را مسلمانانو خپلا نکڑا نو پا اس تدبیر دی دا حلاکت نا بچ کے دی نشی فلولا اذ جاءہم باسنا تزرعو فلولا اذ جاء باسنا اذ جاءہم باسنا تزرعو ولینا بی ولینا کل چراغ دیلا زمنگ عذاب نو دی ولی منگ تعجیزیو نکڑا ولینا فرمانیو بغاوتی پرین خودو ولی درد اللہ تندامتن رجوع نکڑا تزرعو ولیکن قصد قلوبهم لیکن سخشوی دی زڑونا ددئی زڑونے سخشوی ما در تا ابتدا کوئی وائرس دمرا خطرناک ندے چھ سمرا خطرناک پا دی وقت کی دا دی قوم رویہ دا ویلی دل پخپل استرگو عرصہ بیام اللہ تا نرا گرزی بیام توبنو باسی بیام اللہ نرازی کئی دا اللہ پا در کی دا ندامت اخ کی نبائی دا دیر خطرناک دی فرعیناو بنی اسرائیل اللہ رب العزت ورطا آثار دا ناراضگے خودل کلا با پی قاحت راگے کلا یوم مرض کلا بل مرض سورہ عراف کے اللہ ذکر کئی کر
په دې باندې کله د چیندخانو کله د وینې کله د ملاخانو عذابونه دا ولیدل کړه قاطی ملاخانو یې راغلي دي په سن کې ډېر زیات د دې سپری او د دې علاج هغه خلاص شول اوس دا بل راغی دا به خلاص شي الله دې نه کړي بل به راځي بل به راځي د هغې نه خطرناک بل به راځي ستا سمجھ ولی کار نه کوي ستا دماغ کې ولی خبره نه کېږي تزرعو رجوع کوي الله ته عاجزي وکوي الله ته جړه وکوي تزرعو خو زړونه سخت شول زړونه سخت شول هلاکت په وخت کې د هلاکت نه د بچاو لارې چاته ښکاروي او په هغې تګ نه کوي دا هلاک دی که نه دا برباد دی اوس دور د فتنو دی او د فتنو آثار او نتایج هم رونما دي اوس هم ځان نه بچ کوي خو هلاکیږي به لیکن قصد قلوبهم زړونه یې سخت شول وزین لهم الشیطان ما کانوا یعملون شیطان ورله بد عملونه ښایسته کړي دي کئی با بدعات او نم باورلا دا حسانه اگدی دا بدعت حسانه ده وای تخ بدعتی چی دا خ بدعت ده نو تخ بدعتی زا کیسا خلاصا نانا بی زینا بدعات بی خو شیطان باورتا حسانه کری زینا لهم الشیطان ما کانو یعملون فلما نسو ما ذکروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة هر کلا چې دی هیر کړل هغه څه چې نصیحت کړی شو دی ته په هغې باندې نصیحت ورته وشو لاره د نجات ورته بیان شو خودلی شوا خودی ایر کو دیر کا غلاره خپلا نکڑا نفتحنا علیہم ابواب کل شیء منگ پی دروازی دار سیز پرانیست دی تا نعمتونا خوشحالے پی اللہ ڈیری کی استدراجن تردی چی خمس شی پاغ سبانیو تو چی دی لور کلیشوی دی نو آخذناہم بغتتن نونیو منگا دی لرا ناساپا امینی والا چانک بیا دا چانک پکڑ نہ بچاؤ نو بیا ایک دم دا اللہ عذاب مسلط شو فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ بیا دی نا امیدو چی اس بسکو یو خبر یاد ہے کما وبا چی راغلی دا که زما ستا مرگ پکی اللہ لیکلی منگ تی بچ کی دی نشو که مرگ نی لیکلی منگ سوک وجلی نش ٹھیک شوا دا ایمان انسان مکلف دے پہ استعمال دے احتیاطی تدابیرو بعد یعقوب علیہ السلام تذکرہ اکڑا چی بچو تو لا تدخلو من باب واحد وادخلو من ابواب متفرقہ کم تدابیر چی ماہرین ذکر کئی د شریعت د قانون لاندې لاندې هغه تدابیرو باندې عملو کوي د شریعت نه بغاوت نشتا الله په بندګۍ کې موت راغې دا موت سعادت دی دا موت سعادت دی دا موت شهادت دی پوهیږئ په دې باندې ها حاکمانو لا د دې خبرې واک او اختیار نشته چې دی جمعتونه بند کی جماعتونو کی جمعی بندی کی د دې واک او اختیار نشته دا خبره روغه جوړه ده چې او دس د کور نه کوي راځي د کور نه تیار روغه جوړه خبره ده روغه خبره حمایت وکړو پوه فرض په جماعت کی کوي سنت په کور کی کوي دا روغه خبره ده صرف د وبا د وجې نه هر وخت دا عادت جوړ کړي د الله د حبیب طریقه وا کما مصلبانی به فرض وکړ پاغي به سنت نه کوي کور تبت باقی منز بے پکور کی کاؤ داروغا خبر دا لاسوین زے او دس کوئے پاکی صفائی خیال ساتے حتی الامکان اختلاط مکوئے حتی الامکان اختلاط مکوئے مجموع گنو لمزے ترسو پوری چی ممکن وی او دا شریعت دا احکام لاندی لاندی پدی احتیاطی تدابیر و عملو کے پدی احتیاطی تدابیر و عملو کے سرد دی ایمان و عقیدینا
چې په تدبیر باندې د تقدیر نه نشم بچ کېدی، په تدبیر باندې د تقدیر نه نشم خلاصېدی، د الله د فیصلې نه نشم بچ کېدی. اوس دا آثار د الله د ناراضګۍ دي، د دې څه وجې دي، هغه وجې ما درته مختصرا بیان کړې. هغې باندې نظر ثانی وکړئ، عقیدې کره کړئ، سود پرېږدئ، د صحابو د حرمت قوانین پاس کړئ، د ناموس رسالت دپاره بل پاس کړئ، د عزتمندو د بې عزتۍ سزا متعینه کړئ چې څوک صحابو پسې سپکې خبرې کوي سزا ورکړئ، اور د شریعت د قوانینو پاسداري وکړئ. ته د الله بنده شه، بیا مرګ راغی الله به درله اجر درکوي. لنډه خبره، ته د الله بنده شه، مرګ په نیټه دی او راځي به په خپل وخت، مخکې رستو کیږي نه. تدبیر د تقدیر مقابله نشي کولی. ها موږ به د الله نه معافیانې غواړو او د ټول قوم او د ټول امت دپاره حفاظت به غواړو. الله دې د عذابونو مخه کافرانو ته کي، د دین او د اسلام دشمنانو ته کي، ټول مسلمانانو دې الله حفاظت وکړي، خصوصا وطن عزیز پاکستان او د دې دا قوم الله دې د هر شر آفت مصیبت نه محفوظ وساتي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.